سلامونه او نیکی هیلی ګران دوستانو، زما چینل در سره سبسکرایب کړئ. افغانستانی نوین زو تاسو ته ډېر ښکلي شعرونه دکلام کوم، پښتو شعرونه، پښتو کیسې. نو تاسو نه هیله کوم چې ما سره مرسته وکړئ. نو زه درته اوس یو شعر دکلام کوم چې د هغې عنوان دی د وطن. ګران افغانستانه، تا به بیرته موږ ودان کړو، لوړ به دې نښان کړو، کور به د سولې درنه ورک به دښمنان کړو، لوړ به دې نښان کړو. زما ګرانه وطنه، ته خو کور د عظمتونو یې، مینه د میړونو یې، ځاله د اکبر او مسجدې د میدانونو یې، کور د طوفانونو یې، کور د طوفانونو یې. بیا به د وطن افسانه د دې جهان کړو، لوړ به دې نښان کړو، لوړ به دې نښان کړو. ستا هغه بچی چې نیولی یې ملکونه دي، وړی یې جنګونه دي، نوم د احمد شاه به لړزولي هېوادونه دي، پاتې نکلونه دي، پاتې نکلونه دي. ستا د ګل سرخ لمن به ډکه له ګلونو وي، جوش به د سیندونو وي، جوش به د سیندونو وي. بیا به د رانده په غبرګو سترګو غلیمان وي، لوړ به د نشان وي، لوړ به د نشان وي. ستا د سر خیرات به ډلې ډلې رقیبان کړو، ستا پر پاکه خاوره چې ګولۍ دې اورولي چا، هغه دی دښمن زما، هغه دی دښمن زما. ستا په جنتونو کې مرګونه چې کرلي چا،